بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصلي وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صاحب القرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا معلم الأمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صاحب الرداء وصاحب العمامة وصاحب البيان وفصيح اللسان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم درس الركوع الرابع صلاة سيدنا وعلى آل سيدنا وبارك وسلم دائمة معقولة تؤدي بها عنا حقوق العظيم محترم مسلمان زمان وړاندې ختمونه د هغې نه وړاندې چې مولانا صاحب زمونږ ورور هغوی خبرې وکړې مولانا انعام الله صاحب هغې د مدرسې د دمر در الحمد لله لتعمیر دا غی خبر اخرى دا غی وجب دکا وچه غیسن بیان خر قرآن مجید تلاوت دا غی اعمال اوستاس و محبت اللہ نے دا مدرسا و دمور مدارس دا علماء اہل حق آبا ترکی لئی اولاد ورطا دینم سیوا ترکی نصیب کی کیونکہ دا مدرسے تعلق دا درس ہے اور دا درس تعلق اگر اللہ دا کلام سر ہے درس و معام درس نہیں اور دا اللہ رب العزت دا کلام تعلق دا اللہ سر ہے دا اللہ خبر دی اللہ فرمائے گی اور برکت ورکون کے ذات دا اللہ دے جدا اللہ کلام بین آغی کے بسمرا برکت ہوئی چاہا کلام کندہ یو ایلشی آغی کے بسمرا برکت ہوئی آغا دائی کنائی کم سینہ کی جو قرآن مجید ہوئی آغا سینہ کے بسمرا برکت ہوئی کم اخلاب آنے جو قرآن مجید ہوئی ایلشی آغا اخلاب جبا کے بسمرا برکت ہوئی پدی خو ماحول برکت کی ہوئی او اللہ جل شانہ برکت ورکے پا قرآن مجید سا پا ذکر سا پا خپل یاد باندے اللہ برکت ورکے او قرآن مجید دا اللہ کلام ہے اللہ رب العزت پا خپل کلام کے خپل صفات و برکات خود دو او اٹول برکات قاری لوں ورکے او اٹول برکات چیزن ہوگی ان کی لوں ورکے معاول تعاون کو ان کی نمبر کے
محبت کا ان کی نمور کے وَيُنْ كَيْمُوهَا مُبَارَكْشِي اَوْلِدُنْ كَيْمُ مُبَارَكْشِي لُسْتُنْ كَيْ قَتُنْ كَيْمُ وَرْتَ مُبَارَكْشِي چور سر محبت ساتھی اغام مبارکشی چی داغی خدمت کے دسن اس شکل کی اغای مبارکشی چی ماحول کے ناس تی اغای مبارکشی او پا دی بعد خلق ہوئی چی دا سو قرآن مجید نوائلی شی اولی خیال بھی چی ہوئی آغی تا ہم دا برکت ملاوی گی ممر تو ہو آ ملاوی گی وقت مقبره کی تصور طول مقبره تا تلاوت وقی غطول تا اللہ رسل او داغی سرات فطول باندر آدی زمانی اکابرو کی اولوی حسنی تیرا شوی دانو شخصیت دا دارنون دیو بند رفن رکین او اکثر تاریخ کتابون لکنی چې بنا دای کو سرپرستای کی شوی دا او بانی دا قاسم علوم والخیرات دا در علوم دیوان مولانا قاسم نازمتی رحمت اللہ علیہ اما دا یو دل یو خادم ہوئی چه حضرت قاسم دوشی چه بنده یو مړی ته تلاوت وکړي هغه ته ورسي او ورسره نورو خلکو ته هم ورسي. حضرت ورته د هغې جواب ورنکړو هغه وخت سره څه ورځې تېرې شوې هغې خادم یې حضرت ته بهور دې وهو نو حضرت ترېنه تپوس وکړه دا بهور دې چاته وهېږي تاسو ته وانګه چې کوم کسان ناشته وي تاسو ډېر آواز لري هغه وی او یو نوم آواز لري ډېر آواز لري خادم وی دي چې تاسو څه مت څه وی دا نو بل راځي سوال او دا اجر او ټول د تقسیمې زو سوال کړه د دې نه تاسو څه کوئ دا وایي چې تاسو ډېر آواز لري دا خو تاسو پر استاد ته مو وده وي وی نه دي تاسو څنګه مو باندې لږی او د محمد تاسو تاسو کوجه الله دې لږی اغا وابو دیتی تاستا وقت نوی دیونی ایک انسان دا عمل کو وجہ پتولا مقبرا باندی چی عذاب کبیگی پا غیبا دی تخفیف را دی غیلا اللہ راحت ورکی نوی استا پا بود دی یوازی ما تنیشی والی انسان اسکر کسان جو سر نورم ہوا اخو او دا اللہ را ملیدت کلام چی دا غیس و خدمتو کی اغا پا مقبرا کی بود یوازی اغا تا ملاوی گی سا و بل تنیشی ملاوی دا اللہ خود کلام دیر لوی زور و سر دی نو یو وخت کې منه امید رکھیں چې ردا خو دې قاریان صاحبان ډېر لوی ګټ وکړه موږ په جوړه تفکاری اسکې په کار ده چې موږ هم شو الله دې زمونږ اولاد کې قاریان او حافظان کې خدا مو وایي په سنه څه شکل کې د دین خدمت کوي الله رب العزت په د دین په خادمانو کشمیر کې الله دې ما سرست د دین په خادمانو کشمیر او د ټولو نه لوی فضیلت دا دی چې څوک د الله رب العزت د کلام سنه سنه شکل کی خدمت کئی اللہ جل شانہ اور رڈی میں خیر ورکے برکات بولا ورکے او خیر بولا ورکے دا حفاظت بھی کئی برکات بولا ورکے دا اللہ پر حفاظت کی برائی دی حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام و دمانہ کی او فلسفی تیر شعر ہے او اغا لوی فلسفی دے مشہور دے دنگو خلقو کی اغا افلاطون نو افلاطون موسیٰ علیہ السلام و دمانہ کی او بری اسرائیل ہوئی نو یو دلی او سودار اولاد شو و غدا چی دار عالم نبی تا پوس کولو ما تا داو وی
چې الله رب العزت کې چری د دې ټول څنګهونو د دنیا نه یو غشي جوړ کې حکم کې چې دا ټول یو غشي شي یو غټ غشي شي چې هغه د دنیا د ټولو ونو بوټو نه جوړ دی او د نورو کائناتو نه ورته لینده جوړ دی او الله په خپله باندې د هغې چلوونکی شي نو د دغې لیندې د دې غشي نه به بنده کوم ځای کې بچ کېږي علما ورته ویل تا روزګار دا ته کومې خبرې کې داسې خبرې مه کوه دا خو اوسې ستا عقلي خبرې دي او عقل نه چلېږي هر ځای کې چا ورته موسی علیه السلام وکړ موسی علیه السلام ته یې وویل زما دا سوال دی چا هم رانه جواب رانه کړ تا نه مې ځکه سوال وکړ چې ته خو د الله پیغمبر او نبی موسی علیه السلام ته چې کله سوال وکړ موسی علیه السلام ورته ویل دومره لوی فلسفي ځان ته وایې او وی دومره عقل فکر دې نشته چې زه دې جواب دې ذهن ته راغلی هغه وی ما ته لا تروسه دا دې جواب چا کړی نه دی او ته وایې چې دا ستا ذهن ته سوره وړوکې سوال راغلی دې خو اسان جواب وروڼه زموږ علما ناست دي او موږ د خپلو مشرانو نه اورېدلي عقل چې کوم ځای ختم شي وحې دا هغه ځای نه شي د عقل اختتام راشي کمال ته عقل ورشي بالکل سړی اخیری حد دا عقل دور سے دن اخیار بیا سو دین دے جو بے کل فپل اخیار دیا رہا تو ختم شی پورا شی دوہ ابتدا شی ہو شی دا عقل دوہ بوقت کی حس حیثیت دیا دے حس حیثیت دیا او وحی سر اللہ رب العزت پہ انبر اللہ تم را کامل عقل ورکڑ بھی چی دا ٹول امت حکالا کے راجم شی فلاسفر راجم شی اخیاران راجم شی د پیغمبر هر یو پیغمبر چې الله علیه لیږلی تر نبی علیه الصلوۃ والسلام پورې د هغه د عقل د حصو نه یو ذری ته هم نه رسېږي دا مبالغه ده نو حضرت موسی علیه السلام ته ویل چې ما له خو به د دې جواب راکړې تا خو ما ته داسې خبره وکړه زه دې ملامتوم چګنی ما ډیر په زوله ولایا نی او ډیر وړو کې ته سوال کړل هغه یې کستا سوال صحیح شي نه دغه جواب در لږ در کوم ویتا مطمئن کوم هغه وی دا چې بدر پاتا خدا سے سوال می ذہن تر اړه نه چې ما په خیال د دې جواب ما وی چې څه سره نشته اوس دا ورته پد نشته چې د انسان عقل کې څه شی نشي راتلی خو الله رب العزت د نبی او د پیغمبر په خپل باندې براه راست تربیت او اصلاح فرمایي نو هغه خبرې چې د مخلوق په خیال کې نه راځي الله رب العزت خپل پیغمبر ته په عقل او فکر او په سوچ سمجھ کې راولي نو موسی علیه نبینا علیه السلام ورته وفرمایل چې تا را ټولې خبرې جوړې کړې دي چې د ټولو ځنګلونو او ونو بوټونو د هغې نه که غشی جوړ شي او د ټولو نورو کائناتو نه ماسوا د دغې ځنګلونه د دې نه یو لینده جوړه شي الله یې چلې د نه بنده کوم ځای خلاصېږي وکلم چې لینده څوک راواخلي او غشی پکې واچي او ولي نو هغه مخامخ ولي که خوا کې ولي نه مخامخ ولي وي چې څوک یې په خوا کې ولاړ وي نو هغه بې لږې وي نه هغه خو بچ شي نو چې الله دا هر څه راواخلي او سوکوی مخالف نو هغه به مقابل وي مخامخ دی راشه دا الله په خوا کې د مشرکینو کې په خوا کې ودرېږه ته به دې بچ شي او دشمن به ولي دشمن به ولي ته به دې بچ شي نو الله چې دا غشي ولي خپل مقابل به وي ستا په خیال علم کے اور دائی نور محمد یا اللہ فمال حال آل و عیال فی برکت و شلی اللہ تعلیمان کاملان حافظان و قاریان و عالمان عاملان جو کی اللہ لغنون المن و لانا تا اللہ سیب دی اونا اینام اللہ سیب دی لکھ شران اونا طول فشال جا اللہ والی سیب دی زمو والدین و چاچی والدین و فاتشوی دی
یا په والدینو کې چې څوک وفات شي وي رب کریم غریب رحمت او مرضی الله زمونږ د ټولو مدارسو حفاظت فرمائے زمونږ کابر په قبرونو پر روحا رحمتونه نازل فرمائے زمونږ د حضرت شیخ ډاکټر بابا عیسی رحمۃ اللہ علیہ په قبر مبارک زمونږ د حضرات شیخانو مولانا داؤللہ صاحب د والد محترم او د نور اکابر په قبرونو باندې پر روحا رحمتونه نازل فرمائے الله سلسله د علم او د هغې د نسبتونو جاري او ساري ولري الله نیمګړي ځایونه دا مدرسه شوه خانقاه شریف شوه نور ځایونه شکر یا الله په خپل فضل کرم سر سر کو رسول کې الله دا ماشومان نیکان او صالحان لوی کې نمن حالات برابر کې نمن بارډر او زمونږ د سرحداتو حفاظت او زمونږ د نظریاتو او د عقایدو حفاظت فرمائے تحفظ د ختم نبوت فرمائے د ناموس رسالت تحفظ فرمائے او د تحفظ د ختم نبوت تحفظ ناموس رسالت د مبارک آئین یا الله ته تحفظ فرمائے الله غیر خلق قادیانان پرویزیان او نبی کریم علیہ الدین دشمنان ټول له ملک نه د دنیا نه روکې مخکې روکې او الله چې چاته پکې ہدایت ورکړي هغه ته پکې ہدایت ورکړي او که ہدایت په قسمت کې نه مونږ ته علم نشته ستا په علم کې تنو بیا روکې تباہ کې برباد کې الله بیمارانو له صحت ورکړي قرضداران له قرضونو نه خلاص کړي د دې مدرسې د الله تعمیر سر ته ورسول کړي دا ټول خلق خوشحاله کړي زمونږ ارور دی عبدالله دوی والد صاحب وفات شو الله دې هغه ته بخنه وکړي زمونږ دا ارور دی زمونږ سره صالحین نور هم د دې دی رضی الله ټول خوشحاله کړي او زمونږ وروڼه دوستان ملګري ټول خوشحاله کړي کورونو کې زنانه د دعاګانو په تمه هر ځای کې چې پروګرام وي نو یا الله د هغه زنانو چې د دې مجلس لپاره یا دعاګانې کړي دي یا ورته ناستې دي غوږې ورته ایښی دی یا په مینه کې دي یا یې ورسره سمداد کړی دی د هغه ټولو زنانو او د ټولو مؤمنانو مسلمانانو زنانو په سرونو د حیا او د عزت څادرونه راخواره کړي والله نه چا کورونه نشته کورونه والا ورکړي بچي نشته بچي والا ورکړي کاري نشته کار والا ورکړي بنګلاري نشته روزګار او کاروبار یې نصیب کړي او د حق و حلال رزق او آسان رزق زمونږ نصیب کړي وصلی الله نور خپل هغه جاري ساتي.